बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 12 बायोलॉजी दा पदे की मुंगा एजिंग टॉपिक चिदे मुंगा शुरू करो पाई की मुंगा सिल लेवल चेंजेस चिदे मुंगा वेल्यू पे एजिंग के नन बाबे की मुंगा वायु सिस्टम लेवल चेंजेस विद एजिंग मतलब दादे चिकल एजिंग की इंसान बुढ़ा तो तरफ तो चिदे जीन इंसान चिकम जिस्म दे पदगी की चिकम सिस्टम दी आगा सिस्टम के कम कम चेंजेस चिदे आगराजी न अول بسر زوم سره ډایجسټیو سیستم دی د هغه سیستم دی کم چې زموږ د خوراک په هضمولو کې مدد ورکوي نو د دې خبرې مطلب دا دی چې کله انسان بوډا شي نو د خوراک هضمولو کم سیستم چې دی په هغې کې کم چینجز چې دي هغه راځي په دې کې اولنۍ خبره دا ده چې په دې کې به لیس سلیوا از سیکریټډ زموږ په خوله کې چې کمې لاړې دي هغه به ډېرې کمې پیدا کېږي او چې کله دا کمې پیدا کېږي نو د دې خبرې مطلب دا دی چې په خوله کې چې کم انزایم وي هغه به کم پیدا کېږي نو د هغې سره چې کم کاربوهایډریټ کم ډایجیشن دی نو هغه به زموږ سره ډېر زیات کم کېږي ځکه چې سلایوا چې دا په دې کې داسې انزایم وي چې هغه د کاربوهایډریټ ډایجیشن چې دی هغه په خوله کې سټارټوي نو زموږ سره به سلایوا چې کله کم پیدا کېږي نو د دې خبرې مطلب دا دی چې هغه انزایم به کم پیدا کېږي او کاربوهایډریټ ډایجیشن به نه کېږي او چې کله د کاربوهایډریټ ډایجیشن نه کېږي نو څه خبره ده چې جسم ته به انرژي چې ده هغه به لکه میلاویږي فود ویل بی لیس فلیوریبل انسان باندې د خوراک کوم ذایقه چې ده نو هغه به پې صحیح نه لګي ذایقه چې ده هغه به صحیح ځکه نه لګي چې هلته کې زموږ سره لاړې چې دي په خوله کې نه پیدا کېږي سویلوینګ از ډیفیکلټ د هغې نه علاوه شخون وهل چې دي هغه به مشکله شي هغه به ځکه مشکله شي کمې لاړې چې دي نو هغه خوراک پستی نو کله چې دغه خوراک چې دی پوش شي نو کله چې خوراک پوش شي نو د هغې سره د خوراک باندې چې کوم شخون وهل دی هغه بیا اسان شي او د هغې نه علاوه تیرول چې دی هغه به اسان شي بل سټمک پروډیوس لیس ایسډ زموږ چې کم سټمک دی هغه به ایسډ کم پیدا کوي نو چې کله ایسډ کم پیدا کوي مطلب دا د ایچ سی ایل لږ پیدا کوي نو د هغې سره به هضمه چې ده نه راځي د هغې نه علاوه سټمک ریډیوسز ابزورپشن اف کیلشیم آیرن زنک اینډ پالیک ایسډ او زموږ کومه معده چې ده نو هغه به د کیلشیم آیرن زنک او پالیک ایسډ د دې چې کوم ابزورپشن دی هغه به نشي کولی نو د دې د وجې نه به څه چې کانسټیپیشن ویل بي کامن انسان باندې چې دی مونږ چې د دستونه وایو انسان ته دغه مسله چې دی هغه به زیات راځي یا ډکو بولو کې چې دی مسله به ورته راځي نو دا خو د ډایجسټیو سیستم مسلې وي د ایجینګ سره اوس زموږ سره کوم سکلیټل سیستم دی زموږ چې کوم هډوکي دي د هغې سره به څه کېږي نو اوله خبره پکې څه ده چې آسټیوبلاست ویل بیکم لیس اکټیو په سکلیټل سیستم کې زموږ سره یو قسم سیلز دي چې هغې د آسټیوبلاست وایي نو هغه به چې دی د هغې هغه به ډېر لږ اکټیو پاتې شي اسټوبلاډ زموږ سره څه دي اسټوبلاډ چې دی دا زموږ سره داسې سیلونه دي چې دا زموږ هډوکي جوړوي د هغې نه علاوه د هډوکي ګروت کوي د هډوکي چې کوم سایز غټېږي هغه د دې د وجې نه کېږي او دا یو پروټین پیدا کوي اسټوبلاډ چې هغې ته موږ کولیجین وایو نو چې اسټوبلاست چې دی هغه لیس اکټیو شي نو زموږ سره به دغه کارونه بیا نه کېږي بل به زموږ سره یو حالت راځي چې هغې ته موږ اسټیوپوروسس وایو اسټیوپوروسس داسې حالت دی چې په دې کې هډوکي چې دی هغه ډېر زیات کمزوري شي او د هغې نه علاوه زموږ کم هډوکي چې دي هغه په اسانه باندې ماتېږي یعنې چې دی لاس کېږي زموږ سره چې کم سړي دي په هغه کې 3% او کمې ښځې چې دي په هغه کې به 8% زموږ سره کم بون کم ماس چې دی هغه به کم شي مطلب دی هډوکي به زموږ سره سپک شي کیلشیم چې دی هغه نه ابزرب کېږي نو هډوکو کم ماس چې دی هغه به کمیږي د هغې نه علاوه زموږ چې کم هډوکي دي هغه به برټل شي د برټل مطلب دا دی چې یو څیز ډېر زیات سخت وي په هغې کې نرمي راشي په هغې کې څښا کېده راشي او په هغې کې چې دی ماتېده راشي نو دغې دپاره موږ د برټل ټکی چې دی استعمالوو نو هډوکي زموږ سره کلکي خو په بوډاوالي کې به دا چلو شي دغه هډوکي چې دي دا به زموږ سره کمزوري شي ډېر په اسانه به چې دی ماتېږي به دې لپاره موږ پریجایل ټکی چې دی استعمالوو دا کارونه چې دی هغه زموږ سره کېږي او د هغې نه علاوه فریکچر اکر ایزیلي او چې کله بوډا سړی چې کله راتاو شي نو باقي اکثر دا مسله چې د هډوکي چې دي نو هغه ډېر بیا اسانه باندې چې دی ماتېږي اوس زموږ سره نروس سیسټم دی نروس سیسټم کې څه مسله راځي پیک پوینټ اف نروس سیسټم از 30 ایئر ایج انسان چې کله 30 سال ته ورسي نو د نروس سیسټم چې دی هغه پولی ډیولپ شي بالکل پوخ شي پښتو کې د موږ پوخ ټکی استعمالو چې د نروس سیسټم بالکل چې دی ډیولپ شي نو د دې په نتیجه کې به زموږ سره څه وشي میټابالیزم بیکم سلو زموږ سره میټابالیزم چې دی هغه به سلو شي یعنې په باډي کې به انرژي چې ده هغه به صحیح طریقه نه پیدا کېږي ځکه چې نروس سیسټم په 30 سال کې بالکل صحیح کار کوي خو چې کله انسان 60 سال ته ورسي یعنې ایجینګ وشي نو د ده چې کوم نروس سیسټم دی هغه ورسره خرابېږي نو چې کله نروس سیسټم خراب شي د هغې د ټول نه اولنی اثر څه دی چې میټابالیزم چې دی هغه به سلو شي او د هغې نه علاوه ډیمنشیا 15% آلسو اکر ډیمنشیا به چې دی دا حالت به زموږ سره راځي
ډیمنشیا دې ته وایي چې انسان چې دی د سوچ کیپیسټي د ختم شي د څیزونه چې دی نه یادېږي د نه خبرې چې دی غلطيږي نو دې ته مونږ وایو ډیمنشیا. دا غي نه علاوه په سرکولیټری سیستم کې به هم زموږ سره چینجز راځي په بډاوالي کې وایي زموږ سره چې دی هارت مې وی سمالر ډیو ټو میل نیوټریشن. د دې خبرې مطلب دا دی چې کله زموږ سره میل نیوټریشن مطلب دا دی غذایت زموږ سره کم شي. غذایت الو کمی کی چې کله سړی بوډا شي د بیماریاں راشي د شوګر راشي وغیرہ نو په باندې ډېر خوراکونه چې دی بند شي د پرهیزي خوراک چې دی اکثر خوري د خوراک کم شي نو دا غي سره زموږ کم زړه چې دی دا غي ماس چې دی هغه سره کمیږي. خو د چې کله بلډ پریشر دی په بډاوالي کې نو دا غي سره بسې چې دی د چې کم هارت کم ماس چې دی هغه سره کټیږي ځکه چې د وینې سرکولیشن چې دی هغه زیات کیږي. دا غي علاوه ایجینګ کازز لیفت وینټریکولر وال ټو تھیکن. د بډاوالي سره زموږ سره چې کم لیفت وینټریکل دی دا غي چې کم وال زی هغه زموږ سره پیړ شي او پیډز will accumulate in cardiac muscle so it increases total body pads. او پیټس چې دی هغه جمع کیږي زموږ سره کوم مسلز دي د هارت پکې چې دی پیټس جمع شي نو دا غي سره پیټس کوم ماس چې دی هغه سره سیوا شي نو دا غي سره بیا د زړه مسلې چې دی هغه راځي او د وینې سرکولیشن چې دی بیا په صحیح طریقه باندې زموږ سره ایمیونو سیستم کې بسې چل کیږي. ایمیونو سیستم کې پتا چل وشي چې لیمفیټک ټیشوز اینڈ ریډ بون میرو ډیکلاینز وذ ایج. زموږ سره لیمفیټک ټیشو د عمر سره سره چې دی هغه کمزوري کیږي. لیمفیټک ټیشو دا چل کوي چې زموږ د باډي کم ایمیونو فنکشن چې دی یعنی زموږ د باډي کم طاقت چې دی هغه بیلنس ساتي. نو لیمفیټک ټیشو چې دی هغه سره ختميږي. دا غنه علاوه لیمفیټک ټیشو دا چل کوي زموږ په باډي کې چې کم فلویډ دی هغه برقرار ساتي. بل بس چې ریډ بون میرو چې د کمیونټي ریډ بلډ سیل چې هغه پیدا کیږي نه دا د وخت سره سره چې هغه ختميږي او انفیکشن اکرز فریکوینټلی نو چې کله زموږ سره لیمفیټک ټیشوز خراب شي زموږ سره ریډ بون میرو خراب شي نو دا غي سره زموږ سره انفیکشن چې هغه زموږ سره چې ډېر په اسانه باندې کیږي ځکه چې انفیکشن مزه کیږي چې الګ زموږ سره ایمیونو سیستم چې هغه کمزور شوی دی. نو د ایجینګ سره سره انسان ته دا مسایل چې دی هغه راځي. دا ټاپک چې آسان د ګران بکس نشته چې انسان کله بوډا کیږي نو د جسم د سم مسلې راځي دا سیستم دی ډایجسټیو سیستم سرکولیټری سیستم نروس سیستم ایمیونو سیستم. که په شوی نورمال ګرځو ضرور شیر کې. ثانک یو ډیر مننه.